مینو هغه محبتو چې چام د الله پیغمبر لیدلې به ورسره خپل پلار نه د خپل ترنه د خپل کور د افرادونو مینه ډیره کړې را او ترجیح د الله د پیغمبر لا داغي مجلس له داغي صحبت له ور کړې را ولید الله د پیغمبر داغي اخلاق مزیدار داغي کردار مزیدار او دا غسر پناسته کې د سړي ایمان مضبوطي او د سړي دنیا او آخرت مزیدار کی دا د الله ر پیغمبر سره صحابه کرامو دغه مين لرلې دای کړي را ور سره یو ځای نبی صلی الله علیه وسلم دا رنگ مبارک داسې بالکل تک جوړ شوی نو علی رضی الله تعالی عنہ را او یو روایت کې کعب ابن حجره رضی الله تعالی عنہ راغی ورته الله پیغمبره دا رنگ مبارک دي داسې زیړ دي تغیر پکې راغلی سو جره س پریشانی ده د الله پیغمبر او تو فرمایل وی علی او یا کعبه نن لسم ورځ ده یا تم ورځ ده چې زما د دې مرینا یو لقمه روټۍ دا نه لخته شي سشتین چې وخرم علی رضی الله تعالی عنہ وی زپ منډه غلې پاسې دم سیده لاړم الدب د یو يهودي باغ ته ورننه وتلم او د هغه يهودي باغ کې چې زه ورلم نو يهودي ناس دی کوي په غاړه او ما ورته ویلو چې یو بوکه براخې جوما او یو کجوره مزدوري لاره راک وای بالکل معاهده وشو وای بس زر به ما بوکه کوزه کړله او بیا به مې بوکه را ډکه کړله او په منډه به مې ویلو کجوري ته به مې واړېله او یو کجوره به مې د هغه نه واغستو هغه به مې هلته کېښودله 12 بوکې مې راوخېجولې په ډېر منډه باندې او 12 کجوري چې مې تیارې کړې نو وای بس ډول ډبلې مې واچول او منډه مې شروع کړه يهودي راته وویل چې لکه مزدوري نوره وکړه که نه دا خو ډېر شی کجوري پاتې دي دا ټول یې وبکه او مزدوري به راته ډېره میلاو شي وای نه بس چې زما څومره ضرورت و هغه مې پوره کړو درنه لاړم په منډه لاړ د نبی مهربان صلی الله علیه وسلم مخې ته کجوري کېښو چې کېښودې ورته ورته ویل علي دا څه دي او ته د الله رسول کجوري مې دله راوړ وای دا چېرته وي وای ای د الله پیغمبره ستانه مې چې خبره واورېده چې ته د 10 ورځو نهر ستا میدې ته یوه لقمه نه راښکته شوې نو بس وی په منډه لاړم او د یهودي په باغ کې مې مزدوري وکړله او دا 12 کجوري مې مزدوري وګټله او تعالی مې راوړ نو تپوس یې ترې وکړو وی علي دا کار دې ولې وکړو ورته ویل دا مې ځکه وکړو چې زما د الله د نبی د الله پیغمبر ستاسو مې مینه ده او د محبت د وجه وی ها نو چې زما سره مینه کې نو اے علی رضی الله تعالی عنہ بیا ګوره دې فقر فاقیتا دې مصائب ته داسې تیار شه چې څوک زما سره مینه لري نو ګوره هغه باندې به مصائب او مشکلات داسې راځي لکه بر لوړ طرف نه او بو یو لوی ناو را رواني او دا کندې ته غورځيږي داسې په تیزۍ باندې راځي یعنی بیا امتحان ته ځان تیار سات دا صحابه کرام دا الله پیغمبر دا یو تکلیف نه برداشت کوي دا لوګ نه برداشت کوي او من لري او ځان په سخت کې دا اچي خدا الله ر پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره من لري محبت لري